او یو حدیث کې راځي د عمران ابن حسین رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فی هذه الامه خسف ومسخ وقذف په دې امت کې هم د عذابونه راځي په ځمکه ننوته مخ مسخه کېده او د کاڼو بارانونو د هر څه به دا په دې امت کې هم راځي د عذابونه یو سړي په مسلمانانو کې دا ووایي یا رسول الله متى ذاک کله به داسې کېږي یعنې د دې خو به څه وجه ولې به دا کېږي او کله به کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی غوږ ورته کېدی اذا ظهرت القینات والمعازف چې کله قینات عام شي او معازف قینات څه ته وایي نه قینات ټنګ ټکور سامان هغه معازف دي او قینات څه ته وایي د حدیث هم ذکر کړی هم دی یو څوک ویلي نه اذا ظهرت القینات قینات څه ته وایي نه قینات چې کله ډمانې په ډېرې پیدا شي چې ګډېږي اوس مې ذهن ته لګاو دا خو زموږ ذهن کې و نو دا حدیث موږ څو پیرې ذکر کړی اذا ظهرت القینات چې کله دا ګډه کوونکي او دا ډمتوب والا زنانه پیدا شي والمعازف او دا ټنګ ټکور ډېر شي وشربت الخمور او کله چې شراب وڅکې شي عام شي نو اوس د امت ته حال ته ګوره که د امت ته حال ته ګوره زموږ په زمانه کې قینات او معازف داسې ښکاره شوي دي چې که څوک دا وایي چې نه دي ښکاره شوي دی به قمقه دي او یا به دماغ خراب وي ډمتوب قینات هغه زنانه چې په دې میدانونو ګډېږي او والعیاذ بالله د سړو سره د پردو سره شپې تېروي په پیسو باندې دا قینات دي که نه نن سبا دوی ته څه وایي فنکار ورته وایي ته نن سبا چې ډم ته که دې ډم ووایي ځان له دې جافه وکته د اوسه پورې زموږ مشرانو به ورته ډمان وایي که نه به ډم دی وایي هغه په خپل هم د دې سره عادت و هغه ډم هم د دې سره عادت و او ته پته و چې ډم یم اوس که دې ډم ته ډم ووایي نو دا دې ځان له به جاښه وکته حالانکې دې ډم ډول مولو سره لاس کې دی هغه باجو سره ده او سیتار دی او ګډېږي او په مجلسونو کې او په ودونو کې او په پروګرامونو کې کالکان دي او که جنکۍ دي خو ډم به ورته نه وایي چې ډم به ورته نه وایي بلکې دا ډمان څه وایي دا ډمان والعیاذ بالله بعض پکې دا وایي الله به موږ له په دې اجر راکوي ولې وایي ځکه چې موږ د خلکو زړونه خوشحاله وي یو سړی دی په مسافرۍ کې دی په څومره غمونو کې پروت دی او زمونږ هغه ګډا ویني هغه سندرې ویني نو په زړه څه راشي خوشحالي نو په دې به الله موږ له اجر راکوي غم د هغه څه شو غم یې کم شو اوس دوی ته به څه یو سړی د الله نافرماني په دومره زړورتیا سره کوي چې دا دعوه کوي چې په دې نافرمانۍ به ما ته څه میلاویږي ما ته به اجر میلاویږي اوس ته دې فلمونو والا ته دا ووایه دې سندرو والا ته دقه جواب دله درکوي تاسو ولې دا کار کوئ وایي موږ غواړو چې د خلکو په مخ باندې څه راشي خنداګانې راشي خوشحالیانې راشي دنیا کې غمونه ډېر شوي دي موږ وایو چې دا غمونه څه شي دا کم شي نو جاهله دا غمونه خو ستاسو د لاسه راغلي دي دا چې څه مسلې جوړې شوي دي نو ستاسو د لاسه دي دا غمونه چې راغلي دي ستاسو د لاسه راغلي دي مصیبتونه او دې ګناهونو د لاسه راغلي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا عام شي هلته به عذابونه راشي نو چې دا عذابونه راځي هم ستاسو د لاسه راځي او بس شکر وباسي وایي زه په دې شکر وباسم چې الله ماله کوم مقام راکړی دی حیران به شي اوس په دې شکر وباسم چې الله
وی ما له ډمتوب کې مقام را کړی او بعض بیا دې ته د الله نعمت وي والعیاذ بالله دا ډمان دې ته هم د الله نعمت وي دا چې وي الله په موږ باندې رحم کړی والعیاذ بالله الله چې په چا رحم کوي نو د هغه نه ولې دغه جوړوي دا ډم ته جوړوي الله چې په چا رحم کوي نو د هغه نه ګډا والا جوړوي چې ګډېږي په پروګرامونو کې الله چې په چا رحم وکړي د هغه نه عالم جوړوي الله چې په چا رحم وکړي د هغه نه مجاهد جوړوي الله چې په چا رحم وکړي د هغه نه په امت کې عزتمن سړی جوړوي دینداره سړی ته جوړوي دا د الله رحم دی الله رحم وکړي نو څه دنه څه جوړ کړو ډمې ته جوړ کړو کویت یو عالم قصه کوله وی د مصر کې یو ډمه وه د هغې نه یو انټرویو یې اخیسته چې د اخر څه چللی چې ته سټیج ته وخېږې به سندرې وي سټیج ته وخېږي نو بس بیا د خلکو پر زړونو وي ته باچایي کوې هغه دغه والا ورته دا ووایي دا انټرویو والا وی هغې ورته وایي چې ګوره د الله په هر کار کې اخلاص وکړي او زه په دې خپل فن کې په دې ګډا کې او په دې سندرو کې زړه د اخلاص چې سټیج ته وخېږم نو به چې بیا څه کولی شم هغه وکړم اوس د دې خبرو ته وګوره یعنې یو طرف ته د الله نافرماني کول بل طرف ته دومره زړورتیا چې یو قسمه د هغه ګناه نه مذاق جوړول نو راشه نن سبا ډمتوب ته پښتانه داسې قوم و چې زه دا نه یم چې ډمتوب پکې نه و لکه د مشرانو قصې چې واوري د مشرانو قصې چې واوري نو هغوی دا وایي چې ښه باقاعده به خلکو ډمې راوستې او ګډولې به یې چې د دې پښتنو به څه پروګرامونه و که نه څه خوشحالیانې به وي څه دغه نو ډمانې به یې راوستې ښه باقاعده زه دا نه یم چې ډمتوب په دوی کې یعنې نشتي یا پښتانه ټول د اسمان نه راکوي شوي دي او د ډمتوب سره یې نه لګېشتي بلکې زه ستاسو ذهن یو بلې فایدې ته بوځم ما د ډېرو شاعرانو شاعري لیدلې ده د ډېرو شاعرانو شاعري لیدلې ده چې د پښتنو په دې حالاتو یې لیکلې ده د پښتنو په دې حالاتو خصوصا لکه زموږ وروڼه چې کوم افغانستان کې دي په هغو باندې دا دماکې په غریبانانو باندې دغه سخت حالات دي او مصیبتونه پرې راځي او الله یې د هغوی په حال باندې خاص رحم وکړي نه دا شاعران چې کله دغه ځي کې لکه د پښتن خبره کوي چې پښتن سره ظلم کېږي نو دا وایي د دغه اواز پکې نشتي د څه هغه وایي چې راوایي دا څه ته وایي د سیتار اواز او د ګونګړو شرنګ او دا په دیره کې نشته دا صبرېدلي داسې شاعري دوی کوي یعنې مطلب چې پخوا به پښتنو کې څه و د رباب ټنګ وی پښتانه لاړو غرق شو پښتانه ختم شو او د رباب هغه ټنګ مې وی ډېر ورځې وانه اورېدو او بیا د ګونګړو هغه شرنګ مې وی بیا وانه اورېدو دا شاعران لیکي دي وایي دلیل دی په دې باندې چې یعنې دوی دا یو ښکلې خبره ګڼي چې پښتانه به پخوا په دیرو کې کېناستو څه به یې و رباب به یې و او د ګونګړو شرنګ څنګه خو چې ډمه ګډېږي خپو ته یې ګونګړې اچولي نو هغې د لاسه شرنګ راځي نو ما خو دې خبرې ته سوچ کړی دی دا اکثر شاعران چې د پښتنو په حال باندې څه لیکل کوي یا څه ویل غواړي چېرې پښتانه مثال کې په مصیبت کې دی او په غم کې نو دا خبره پکې کوي هغه ګودر سید ګودر یادې دا خو صحیح خبره ده هغه ګودر او هغه امن او امان هغه د پښتنو هغه جرګې او د پښتنو هغه بیټکونه دا خو ښکلې خبرې دي چې دا شاعر په دې پسې ارمان کوي چېرې دا قسمه خبرې نشته خو بیا په دې پسې ارمان کوي هغه د رباب هغه ټنګ او د ګونګړو هغه شرنګ نو دا خو ډمتوب دی په دې پسې څوک ارمان کوي او شکر دی چې نشته شکر دی چې زموږ بیټکونو کې دا ټنګ نشته او دغه شرنګ نشته په ټنګ او په شرنګ دا خو د ډبانو کار دی او د دې بعضو پښتنو یو عجیبه خوي لکه دا دی به ووایي زه پښتن یم د اصل نه او د نسل نه خپل صفت به کوي زموږ پلانې خیر زموږ پلانې او ډم ته په انتهایي سپک نظر ګوري وجه دا دی چې ډم په خپله ځان سپک کړی ډم ولې ورته خلک په سپک نظر ګوري ځان یې سپک کړی
زه دې پوښتنې ته دا تعجب په دې کومه لکه د ډم سره یې نه لګي، فطرت یې برابر ده. اوس خو ډېرو سره لګي، زه د هغه خبره کوم چې فطرت یې برابر ده، د ډم سره یې نه لګي. یاره دا سپک سړی دا ډم چې راشي دنه لور غواړي ورکوي ولا مړي که نه یې ورکوي. ښه چې ځان له واده کې ډمه غواړي نه، خو دا ډمه چې په بیټک کې ګډېږي نو بیا ورته خوشحالېږي. اوس زه په دې فلسفه نه یم پوه چې ډم سره مې طبیعت نه لګي، ډم مې بدي شي، د ډم سره رشته نشته، د ډم سره غم خادي نشته، خو پروګرام کې چې ګډېږي نو بیا صحیح ده. داسې خلک مې پکې لیدلي چې سعودي عرب ته د پاکستان نه او د افغانستان نه ډمان راغوښتي دي ټنګ ټکور او دې لپاره. زه په خپله پېژنم داسې کسان ښه ثقه طریقې سره دا خبره موږ ته رسېدلې ده چې دوی د هغه ملکونو نه ډمان دلته راولي د څه لپاره؟ پروګرام لپاره. او بیا چې کله دقه ډم چې کله واپسې کړی وایي مړ به ډم زوی دی دته ګوره کار دی نو تا خو په پیسو راوستو ویزې دې ولې وکړه دلته یې راوستو پروګرام دې پرې وکړو اوس وایي د ډم زوی دی. نو یو خو زه په دې فلسفه د پښتنو نه یم پوه شوی چې د ډم سره مې نه لګي، رشته ورسره نه کوم، غم خادي نه کوم، خو پروګرامونو لی راولم. او دا د جمعې شپې پروګرام دی او دا د پلانې ولیاذ بالله بس پکې هلکان خو پکې ګډوي، جنکۍ خو پکې ګډوي، پکې اجراګان هم ګډوي ولیاذ بالله. نو په داسې قوم ستاسو څه خیال دی د رحمتونو باران به کېږي؟ کوم قوم چې هلکان ګډوي، کوم قوم چې هلکان ګډوي، کوم قوم چې اجراګان ګډوي، کوم قوم چې جنکۍ ګډوي او په هغوی باندې خپل مجلسونه ګرموي، نو ستاسو څه خیال دی چې په دې قوم باندې به د رحمت باران راوري؟ خو دغه عذابونه به راشي که پیغمبر وایي د ټنګ ټکور سامان به عام شي، دومره عام شوی دی چې تپوس یې مه کوه تر دې چې د ماشومانانو د لوبې نه وي، د ماشومانانو د لوبې چې بازار ته لاړ شي ماشومانانو له لوبې ویلي نو د دې ماشومانانو په کې هم ګورې باجې ماجې پرتې وي، دوی له هم جوړه کړي باجه او سیتار او دا شینه مینه وله جوړ کړي چې دی ورسره د دې وخت نه څه شي عادت شي. په دې موبایلو کې ډېرې اپلیکیشنې داسې دي، ډېر پروګرامونه داسې دي چې په هغې کې ولیاذ بالله ټنګ ټکور به څنګه زده کړې دا چل درته ښایي، په څه طریقې سره به رباب وایي، په څه طریقې سره به باجه وایي، دا خبرې درته په دې کې ښایي. نو پوښا خو به له دا وایي چې باجه او رباب چا سره به وایو خلک به یې خوا راتلو که نه، اوس خو جیب کې درسره پروت دی، که ته یې غواړې نو جیب کې درسره پروت دی ولیاذ بالله. او بیا بعض چې دا اوري دې ته جاړي، حیران شم دې بعضو ته د انډیا فلم ته به داسې او په دې نینګو به د اوښکې رواني لکه چې چلي شو یاره ویا جنۍ پکې په اخره کې مړه شوه او هغه هلک مړ شو غریب. چېرته وایي تا چې ته په امام پسې شاته په منځه کې جړلي دي پیغمبر دې ته رایت شوی دی چېرته دې جړلي دي، تلاوت دې کړی چېرته دې جړلي دي، ټپې ته به جاړي، غزل ته به جاړي، فلم ته به جاړي، ډرامې ته به جاړي. نو تاسو څه وایئ چې د دې زړه ژوندی دی؟ مړ دی او داسې مړ دی چې تپوس یې مه کوه. چې سړی غزلو ته جاړي او ټپو ته جاړي او سندرو ته جاړي او فلمونو ته جاړي او ډرامو ته جاړي، چېرته وایه د صحابه کرامو سیرت یې اورېدلی او په هغې دې جړلي، چېرته د پیغمبر سیرت یې اورېدلی په هغې دې جړلي، چېرته قرآن ته دې جړلي، چېرته حدیث ته دې جړلي، چېرته درس ته دې جړلي، چېرته الله راته رایت شوی دی او جړلي یې دي؟ وایي نه. نو د کوم ځای نه به الله رحمت راکړي موږ